بچه هم اینه یتیم، بس بچه هم اینه یتیم. دغه پلار هم مونږ رپورټ کړه او کنه بچی همداسې وه کنه. راشه بچی راشه. السلام علیکم، څنګه یې؟ دغه پلار مونږ رپورټ کړه او پلار دا ډېر ښه سړی و، ښه بس مړ شو. هلته مونږ خواري ورسره وکړې، مدد هم ورسره وکړه، ډېر زیات. دا ونیسه یتیم هم ما په حساب کې ډېر حقداره دی. هغه یتیم 20,000 او 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 پنځلس زره ته واخله، صحیح ده که نه؟ ځان له اختر له جوړې جامې واخله او اختر له یا روژه کې څه شی واخله. صرف دې ټولو خلکو ته دعا وکړه، زه وروسته حساب کتاب کړم. ته خدای دې اجر ورکړه. خدای اجر ورکړه. لوی شي بچه، خدای دې پلار وبخښه. امین. راوچت شه دا ډیسیبل معذوره معذوره به زه نور ته سپیشل پرسن ورته. ته راوچت شه، او ته راوچت شه، تاسو دواړه معذوره راشئ. عمر یو شرط دی واخله، ځکه چې دا په حساب کې حقدار دي. ما په حساب کې سایمه بالکل حقدار دی. دویم نمبر حقدار څوک دی؟ معذوره. معذوره چې کار کسب نشي کړای، نشي کړای، او بس کوشش کی زړه کې غوړي چې مونږ دغه سي الله روغ اندامونه را کړی وای، نو مونږ به هم داسې کار کړی. خو راشه اول مشر، راشه مشر. السلام علیکم. څنګه یې؟ تا ښځه شته؟ څو بچی دی؟ درې بچی. ما دوه ملورانې یم. زه روژه کې څه حساب کتاب دی؟ روژه کې بس پلار سپینګیره یو، بس پلار سپینګیره ته کار نشي. څومره وخت اروپا باندې به کار وشي؟ بس تاسو تاله مو کار کوم، څو به تر وخت لي؟ نه نه، تاله مو کار کوم، انصاف وکړه. زه څو اروپا کار شي وخت لتر ما ته پرېږدي. تاسو زور خلک یې. واه واه یار، راغاړې وزه دی خبره باندې خوشاله شوم. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 صحیح شوه کنه؟ او دا 2000 چې کوم ایمانداري وکړه انعام ده، صحیح شو کړه؟ حساب کتاب کړم، دې ټول ته خالي دعا وکړه. بس خدای الله ری کامیاب کا، چا چې خیرات زکات تو رغه سره مرست کا، الله ری اجر او جزای خیر ورکړه. امين. سوم امين. زکورت. واه واه انجن سره تم کو شوایم رنگ روډ بارګه نور انتر. ها او ویل چیر چې خپل سره نه کړی. کوم کیسه ویل چیر ته پکار ده؟ موټر سایکل وانی. موټر سایکل وال مینوالو عمر لګلنګ شاټو خو دوستانو کڅو کو ته د اغه ویل چیر په کار دی موټر سایکل. هغه کې به دا چانس نه چې مزدوریم کړی شي. مزدوری به هم کړی شي. شابه شي. هغه کې دا چانس نه چې مزدوریم کړی شي. ساده موټر سایکل کې دا مزدوری نه شي کړی. که څوک غواړی بختوره میاشته مور پلار مړي یا بل څوک مړي ډونیټ کا ورته، لکه نمبر وای ټلیفون خپل 0304 1000754 او بل نمبر مای 0303 5718654. ځه که څوک ثواب ګټای رابطه ورسره وکړای. چې تا په خوخه دا لګ راته وای مخکې مم تاسو سره مدد کړه او تاسو څه شوې؟ زورتونه شوې داسې. داسې مرزادی دي ته یې کنه؟ او پلار دم ناروغه ده. خپل بچه ته ټول سره کې سره تاوه کې لازګار چې لازګار دې په خبره باندې قرآن دې سلام دې ستا ته هم یک نن د څو غټلې نن درې سو چې درې سو والا درې زره کړو څنګه به؟ ها ونسه درې سو څو شوې؟ درې زره شوې. خو بیا به یې چې په دې باندې خو به وړو واخلم پلار به ته چې غوړي به پهڅشي را وړې. دا هم ضروري یې که نه؟ ان دې باندې غوړي ویسه ښه چې اوړه دم وی وړه او غوړي دم وی وړه، نو سبزي به پهڅشي اخلې؟ ان دې باندې سبزي واخله. ښه چې سبزي را وی و بیا به ورسره ټماټر او پیاز هم اخلې که نه؟ دا هم واخله. اوس وشمره 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 زه دعاګانې کوم ټولو ته. ښه لوی شي، لوی شي. راشه ادې والا دا مونږ سره نیکي خېلو کې ادې ده سایما. خو تا لیدلې که نه؟ څنګه ده ادې؟ ادې خوله چې ماغسې ده. زه خوله چې اجي بس نه یم ښځه په خپل ځان کې والا کټي کېم اجي خواري مې خوله چې وکړه پهمونږ من درته وي چې 15,000 راسره پرتي وي، نورې خو مې په دوایه ولګلې. نورې مې په دوایه ولګلې 15,000 راسره پرتي وي. هغه توغه راسره پرتي وي په دوایه. هغه زړې که نه؟ درې دا واخله او دوه دا واخله، نو پنځه مې پنځه ډبلې شوې، تا سره 10,000 شوې او دوه او دوه دا څلور زره ادې شوې. څلور زره ادې لبې پنځه زره. خدای پابلو لمین دی عجیب برکتونه په سټه کې خپل کا و خدای هغه ما باد لري چې ټول شایر را سوي و هر سړی لا ورکوي غریبان و تیمان و کوندو زغلا
وار سره ارته دوا کی امين الله لکن یاب کا امين سایما خدای جنت سای امين امين سایما دا دو دا چار او دا تین سات یو بابا نسته یو دا ور کای نسته تم ور شبه چی یو دا نسته دغه کی تقسیم کتر واوړه بس مو خو په کیمرا باندې تاسو کته شروعات ما وکړی یتیم نه شروعات بیا ما پسې برقرار وساتل معذور پسې اخیری کې ضعیف پسې یعنی کې درې کټګریز دي یتیم بیا معذور او بیا پسې ضعیف خلک خما ټوټل تقسیم کړي 20 20 20 10 70 هزار سمپل پالیسی 20 هزار روپے کارخانو مارکیټ کې او تاجر دی مخکې مرا سره مسته کړي او هم نن راته راغلی وي ټوټل 40 هزار 20 مې ورکې 20 پنځه له سبا ورکوم امانت 20 هزار روپے لاهور والا امانت ته چا فضلی اکما ماته راغلی وي هغه نه ما ورکړي او 20 هزار روپے سستا بازار والا امانت ته دفتر مخترا کړي او 20 هزار روپے مشر لاهور والا امانت ور ما کړي یتیم هم دعا وکړه مسکین هم دعا وکړه کونډ هم دعا وکړه معذور هم دعا وکړه غریب هم وکړه مشر هم وکړه او سپین ګیر هم وکړه هغې نه بعد بله هر څه دعا وکړه ستړی شومه مایک سایم ته حواله کوم او سایم به کلوزنګ وکړه او زه به خوراکۍ له ورشم چې ماشوم له روپۍ ورکړي او انشاءالله کوشش کوم ځان سره یې په پینل کې واچوم سایمه دا واخله او کلوزنګ وکړه ګرانو کتونکو لکه څرنګه ډېر غمونه دي داسې ډېر دردونه دي ورسره دغسې ډېرې ښېګړې هم دي نو نن پروګرام کې مونږ وکتل قسمه قسمه سین مونږ وکتل مطلب مناظر مونږ وکتل څوک مزور او څوک تشه او نو چې کوم یو پروګرام مونږ ګورو هغه کیسه غ نه ډېره دردناک وي نو الله دې وکړي چې دغه سې شتمن خلک په علاقه کې پیدا شي چې دغه سې بې وسه خلکو په کار راشي تل بل پروګرام پرې ما عمر لرا کو اجازه طلب همه